جی ګرانو کتونکو د لر او بر نه د یو بل اپیسوډ سره زه محمد وسیم ستاسو په وړاندې یم. نننی اپیسوډ کې به مونږ خبره کوو خاص کر مینلی د اپریشن استحکام په حواله باندې. نن پاغي کې اپډیټس راغلل. اپډیټس دا دي چې وزیر اعظم څنګه چې تاسو ته پته ده په شنګای تعاون تنظیم کې د شرکت لپاره د هغې نه بعد اوس دا خبره کیږي چې د هغې د راتګ نه بعد به سون آفټر چې کله هغه پاکستان ته راورسي نو د هغې نه بعد د اے پی سی خبره راغله چې آل پارټیز کانفرنس یا د ټولو جماعتونو به یو اجلاس رابللی کیږي. په هغې کې به هغې په اپریشن عزم استحکام باندې به د ټولو سیاسي ګوندونو یا جماعتونو سره به هغه کینی. وزیر اعظم به هغې په اعتماد کې اخلي. په دغې باندې به خبره کوو او د دې ترڅنګ به آیا په پی ټی آی کې کوم فارورډ بلاک شته دی نشته دی. نن د پی ټی آی قیادت چې کوم دی هغه اډیالا جیل ته تللی و. د هغې د بانی پی ټی آی سره د ملاقات خبرونه هم ولو. هغه ملاقات وشو یا ونه شو په دغې حواله به هم مونږ تاسو له اپډیټس درکو. غواړم اولنی موضوع ته راشو. اولنی موضوع ده د اپریشن عزم استحکام حوالې سره چې کوم اپډیټس دي د هغې نه تاسو خبرو. اپریشن عزم استحکام حوالې سره د آل پارټیز کانفرنس خبره ده په راتلونکي هفته کې به دا شیډول کیږي. د هغې نه بعد چې کله وزیر اعظم راورسي واپس ملک ته نن ماسخوت شپې له به هغه وزیر اعظم چې کوم دی نو شیډول دی چې هغه به واپس راشي د آستانه نه به قازقستان نه به ملک ته واپس راورسي. د هغې نه بعد به وزیر اعظم چې کوم دی نو د خپل د پارټۍ قیادت چې دی او خاص کر میاں نواز شریف چې کوم دی د هغوی سره به مشوره کوي. بیا به هغه د حکومتي عهدیدار یا د خپله کابینه چې کوم ده د هغوی سره ملاقاتونه کوي. ورسره به د عسکري قیادت سره هم ملاقات کوي. د هغې نه بعد به وزیر اعظم چې کوم په اتحادیان دي ورسره خاص کر د پیپلز پارټۍ قیادت چې دی ولې چې په تیرو ورځو کې بلاول بټو زرداری کوم چې پیپلز پارټۍ مشر دی د هغې سره بلاول بټو زرداری په تیرو ورځو کې دا بیان مخې ته راغلی او خاص کر د اپریشن عزم استحکام حوالې سره هغه ویلي ول چې په کار د حکومت چې کوم دی نو هغه د ټولو سیاسي جماعتونو سره هغه کینی د بلاول مشوره وه. نو د هغې نه بعد اوس اشاره دا راغلې ده چې حکومت کینی او وزیر اعظم خاص کر اے پی سی راغواړي یا آل پارټیز کانفرنس یا د ټولو جماعتونو چې کوم اجلاس دی نو هغه راغواړي. د دې حوالې سره به په راتلونکي هفته کې به دغه آل پارټیز کانفرنس چې کوم دی نو هغه کیږي او امکان دا دی. یو خبره به زه تاسو ته وکړم چې د پاکستان تحریک انصاف په دې حوالې سره موقف مخې ته راغلی دی. پاکستان تحریک انصاف په دې باندې مطالبه کړې وه چې د دې اپریشن د مونږ ته خدوخال واضح شي او په دې کې دي ټول جماعتونه په اعتماد کې واغستلی شي چې د دغې اپریشن سکیل څومره دی د دغې اپریشن به د دې اپریشن به کیږي څنګه میګنیچیوډ یا د دې اپریشن احاطه چې کومه ده نو دا دې واضح کړی شي چې دا به څنګه اپریشن وي. آیا ماضي کې چې کوم 12-14 اپریشنونه شوي دي دا به هم د هغې په شانتې اپریشن به وي. آیا په دې کې به علاقې خالي کیږي؟ آیا په دې کې به ډسپلیسمنټ یا خلک به پکې بې کوره کیږي او که نه به کیږي؟ یعنی دغه مین گریوینسز یا تحفظات چې کوم د جماعتونو دي نو د دغې حوالې سره پی ټی آی یا تحریک انصاف چې دي نو هغوی دغه وضاحت غواړي. د دې ترڅنګ د جمعیت علما اسلام خو په خپله باندې د دې اپریشن مخالفت کړی و. هم دغه رنګې د تحریک تحفظ آیین پاکستان مشر چې کوم دی کوم چې د پی ټی آی په شکل کې د دغې د حکومت خلاف چې کوم یو دغه جوړ شوی الاینس جوړ شوی دی نو د هغې مشر چې دی محمود خان اچکزی نو هغه هم ډېر په واضح الفاظو کې د دې اپریشن مخالفت کړی دی. هم دغه رنګې عوامي نیشنل پارټۍ هم ډېر په ښکاره ټکو کې د دې اپریشن مخالفت کړی دی. خو تر څو مونږ دغه مخالفت ته ګورو نو د دغه مخالفت چې کوم دی نو دا په عوامي کچه باندې هم خاص کر په پښتونخوا کې د پښتونخوا په لر او بر کې ډېر په عوامي کچه باندې د دې اپریشن مخالفت روان دی. د سیکیورټي ذرایع وایي چې دا اپریشن کوم هغه اپریشن نه دی لکه مونږ چې په ماضي کې کتلی دی د 2007 نه د اپریشن راه نجات نه واخله تر بیا اپریشن راه راست او بیا داسې دراغلم او بیا دراغلم او بیا مختلف اپریشنونه په هغې کې بیا نور د هغې تسلسل چې کوم بیا منځ کې نور اپریشنونه کمبینګ اپریشنونه یو شی بل شی بیا
دغه چې کوم د راحل شریف په زمانه کې یا د کیانی د وختو اپریشنونه چې کوم ول دا ټول اپریشنونه چې کوم دي نو د دې نه بعد چې کوم اپریشنونو حواله سره چې کوم خبرې کېدې نو په دغه اپریشن خلک یې راولې دي. اوس خلک دا ګمان کوي چې آیا دغه اپریشنونه که دغه رنګ کېږي نو دغه اپریشنونو ته خلک نه دي جوړ او د هغې ښکاره مثال دا دی چې په پښتونخوا کې امن مارچونه راوتل شروع شوي دي. هغه امن مارچونه که تاسو ګورئ خاص کر په سیټل ډسټرکټس کې هم امن مارچونه روان دي او که تاسو په قبایلي اضلاعو کې وګورئ نو هلته هم امن مارچونه روان دي. هغه امن مارچونه په مختلفو سطحو باندې روان دي. هغه په لوکل مقامي سطح باندې هم روان دي او بیا که په ضلعې په سطح باندې وګورئ یا د ډویژن په سطح باندې وګورئ نو هغه هم روان دي. په دې کې یو خبره ده خلک وایي چې که فرض کا دغه اپریشنز کم چې سکیورټي ادارې وایي یا د سکیورټي ذرایع وایي چې دغه اپریشنونه داسې نه دي چې ګنې کم چې ما ذکر وکړو د تیرو اپریشنونو په شانتي چې ګنې یو غټه علاقه به خالي کیږي او خلک به مونږ وختي طور کیمپونو ته دغه کوو راوباسو. داسې نه دي دغه اپریشنونه. سکیورټي ذرایع دا وایي چې دا به داسې وي چې لکه ټارګټډ اپریشنز به وي یا انټیلیجنس بیسډ اپریشنز به وي. نو خلک بیا دا وایي چې که فرض که انټیلیجنس بیسډ اپریشنز وي نو بیا خو انټیلیجنس بیسډ اپریشنز خو الریډي په ملک کې روان دي. نو بیا د دې دپاره د دې دومره اے پی سی راغوښتلو او د خلکو د اعتماد کې د اغستو د دې څیزونو بیا ضرورت څه دی؟ دغه خو الریډي آن ګوینګ اپریشنز دي په ملک کې. نو بیا د دې دومره غټې تیاری او یا د دې دومره غټ دغه اعتماد سازی او د دې څیزونو ضرورت څه دی؟ او بیا خلک دا وایي چې که فرض که دغه اپریشنونه بیا د مخکینو اپریشنونو په شاني نو دغې ته بیا موږ نه یو تیار. نو دا یو خبره داسې ده چې دغې ته یو قسم له خلک وایي چې موږ ترې دغه وضاحت وکړی شي. دغه خو ګرانو کتونکو د اپریشن حوالې سره چې کوم اپډیټس ول تر اوسه پورې نو هغه موږ ستاسو سره شریک کړلو. اوس په دویمې موضوع ته به راځو د پی ټي آی کې دننه د فارورډ بلاک حوالې سره. تېره ورځ داسې خبرونه رالل چې ګنې په پی ټي آی کې دننه فارورډ بلاک خو د تېرو درې ورځو نه دا خبرونه راځي چې فارورډ بلاک په هغې کې جوړ شوی دی. خو بیا د پی ټي آی خلکو دغه ډینای کړه چې ګنې فارورډ بلاک هیڅ قسمه فارورډ بلاک نشته په دې پارټۍ کې. وړومبی خو چې کله د پارټۍ سیکرټري جنرال عمر ایوب چې کوم دی نو هغه استعفا ورکړه. بیا د هغې نه بعد د باني چیرمین سره چې کله ریپورټرز میلاو شول او یو ریپورټر ته تپوس وکړو چې یاره ستاسو د پارټۍ سیکرټري جنرال خو استعفا ورکړې ده. نو په هغې باندې د خان صاحب کوم داسې بیان رانغې چې ګنې یا نه هغه به زه منع کړم یا داسې یا داسې، بلکې هغه ووایي چې هغه باندې لوډ زیات دی یا ټیک دی خیر دی هېڅ خبره نه ده، بل کس به پارټۍ ته بل کس به راشي سیکرټري جنرال به شي یا نو. د هغې مطلب دا و چې خان صاحب هم په خپله یو قسم له د دغې استعفا د قبلولو اشاره ورکړې وه. نو یو خو دغه خبره پکې راغله. بله خبره په هغې کې د جنید اکبر کوم چې د ملکنډ ایم این ای دی نو د هغه د طرف نه چې کوم د پارټۍ د کور کمیټۍ د ممبرشپ نه چې کوم د استعفا ټویټ هغه کړی و نو یو خبره په هغې کې هغه راغله. د هغې نه بعد پکې بیا د پارټۍ د ننه نه د پښتنو د پنجابیانو خبره راووته چې ګنې په پارټۍ کې د پنجابیانو د طرف نه یا د پنجاب لیډرشپ د طرف نه دا رالل چې دلته کې خو پارټۍ فیصلې چې کوم دي نو هغه خو ټول پښتانه کوي یا په کور کمیټۍ کې چې کوم هم دي نو پښتانه راغلي دي یا بیا زمونږ په پی ټي آی کې چې کوم په مین عهدې دي نو هغه ټول پښتانه لیډ کوي. نو په دغې حوالې سره پکې بیا تېره ورځ داسې خبرونه رالل چې ګنې په پی ټي آی کې د شین ګروپ جوړېدو یعنی شین ګروپ کې بیا د هغې شاه محمود قریشي طرف ته اشاره وه چې ګنې داسې یو ګروپ په هغې کې جوړېږي او په هغې ګروپ کې خاص کر بیا هغه خلک کم چې د پارټۍ د پی ټي آی د جنوبي پنجاب سره تعلق ساتي د هغې باقاعده نومونه هم مخې ته راغلي ول چې هغې باقاعده په کنټیکټ کې دي او د هغې د یو بل سره هم رابطه ده او د دغې رابطو په نتیجه کې د دغې کسانو خپل یو ګروپ جوړ شوی دی. نو د هغې نه بعد بیا دغه یو ضرورت محسوس شو چې خان صاحب دغه کسان راوغوښتل نن اډیالا جیل ته او نن چې د خان صاحب سره د کومو کسانو ملاقات شیډول و نو هغه لیست چې کوم دی نو هغه پوره غټ و او هغه کسان چې کوم په هغې کې ګڼلی کېدل داسې چې هغه کسان به نور کله عموما په دغه لیست کې نه ول شامل، هغه کسان پکې هم شامل ول یا د چا چې به ګیلې وې چې ګنې مونږ د خان صاحب سره
په جیل کې ملاقات ته نه پرېښودلی کېږو. شاندانا گلزار، شهریار افریدي، جنید اکبر، دا کسان په دغه لیست کې نن شامل کړي شوي ولو، خو بیا چې کله نن اډیالا جیل ته لاړل نو بیا د نامعلومه وجوهاتو له وجې دغه کسان چې کوم دي نو د خان صاحب سره میلاو نه کړلی شول. د هغې نه بعد چې کله عمر ایوب او شبلی فراز دا کسان بیا بهر راووتل د اډیالا جیل نه، نو هغوی بیا ووایي چې یاره مونږ خو د جیل سپرنټنډنټ چې کوم دی نو هغه مونږ میلاو نه کړو یا د بانی پی ټي آی سره مونږ ملاقات ته پرې نه ښودلو، بلکې هغه خو ایون دا ووایي چې دا دلته ټاوټ کسان کېنولي دي جیل سپرنټنډنټ ته، هغو دغه د ټاوټ دغه وکړو. خو دا ده چې تېره ورځ چې کله د خان صاحب د صحافیانو سره غیر رسمي کې مې خبرې شوې نو هغه په هغې کې مې ویلي ولو چې د جیل سپرنټنډنټ چې کوم دی نو هغه ډایرکټ هغه یو مخصوص ادارې ته هغه نښه اشاره کړې وه چې هغه ډایرکټ د هغې د انفلوئنس لاندې دی او هغه ډایرکټ د هغې نه احکامات اخلي او د هغې د احکاماتو په بنیاد باندې هغې زما سره دلته کې سختی کوي یا د هغې د احکاماتو په رڼا کې هغې زما سره دلته سلوک ساتي. زما سره چې دلته څه کېږي یا زما او یا زما د کور ودانې سره چې دلته کوم سلوک کېږي نو هغه د هغې په ډایرکټ یا د هغې په هدایاتو باندې کېږي. نو دغه ده چې تر اوسه پورې چې کوم د پی ټي آی د طرف نه دغه خبرونه راتلل چې ګنې زموږ پارټي متحد ده، زموږ پارټي یونایټډ ده او زموږ په پارټۍ کې کوم دغه نشته دی، نو دا خبره نن ثابته شوه چې په پارټۍ کې باقاعده ګروپینګ شته دی، د پښتنو پنجابیانو هغه تاثر هم لا قوي شوی دی او شته دی، دغه خبره په منځ کې شته دی. بل طرف ته د پی ټي آی په قیادت باندې انتهایی دباو دی د خپل ورکر د طرف نه، او خپل ورکر چې کوم دی نو هغه ورته وایي د پارټۍ قیادت ته چې تاسو خو لګیا یې په عهدې در سره دي، په مزو باندې سر یې یا پخپله بهر یې، او زمونږ کپتان چې کوم دی د چا په منډیټ باندې چې تاسو ووټونه اخیستي دي هغه چې کوم دی نو هغه قیدي نمبر 804 هغه په جیل کې پروت دی، تاسو څه وکړل، تاسو د هغه د راوتو دپاره څه وکړل. هر یو دغه چې کوم دی عهدیدار چې کوم دی هغه چې ورځي خپل ورکر له نو ورکر ته دا تپوس کوي چې تاسو وکړل د قیدي نمبر 804 د راوستو د بهر راویستو دپاره. نو دغه یو دباو چې کوم دی دغه مسلسل چې کوم دی د دغه قیادت دپاره درد سر جوړ شوی دی. نو دغه یو خبره ده چې د په قیادت باندې لا دباو دی د خپل ورکر د طرف نه. نو د پی ټي آی دپاره راتلونکي څو ورځې چې دي دا ډېرې اهمې دي، ښایي داسې چې اسټبلیشمنټ به هم خامخا خپل د دغې سپلټ لا قوي کولو دپاره خپل کردار لوبوي به.